دار ازر ازر چ پروت دلت جماعت تے دار ازر ازر چ پروت دلت جماعت تے را تخکاری دا ہزار د سومنات تے او اس کا بکی بوتان نشت دے یارانو دار ازر ازر چ پروت دار ازر ازر چ پروت دلت جماعت تے را تخکاری دا ہزار د سومنات تے او اس کا بکی بوتان نشت دے یارانو خو پزڑ کی مہم لات تے ہم منات تے اس کعبہ کی بوتان نشته دے یارانو خو پزړه کی مهم لات ته هم منات ته او تشدد د عبادت نه دے جوړ شوه تشدد د عبادت نه دے جوړ شوه دا کوم منز دے کروجه د زکات ته تشدد د عبادت نه دے جوړ شوه دا کوم منز دے کروجه د زکات ته او حق حیران يم چې وصال به اله سنگ وی حق حیران يم چې وصال به اله سنگ وی د چا هجر چې سم خوګ لکه د شات ته او علم سده رنا سده امن سده علم سده رنا سده امن سده دا قلم ده دا تختی ده دا دوات ده.